بسم الله الرحمن الرحیم. دا زموږ سره هوم ورک و صحیح ده. دا یو سټیل بار دی، د هغې ډایمیټر چې دی 3/4 انچز دی او دا یې لینت دی 20 فیټو. دا یو بل دی که نه، او دا په ایم کې سسټم کې دی چې 13 mm ډایه ده او 2 میټر لینت دی، او دلته سیکشن دی ټراینګولر صحیح ده، او لینت دی 20 فیټو. نو 1 by 1 موږ سالف کوو. لکه نمبر 1 چې دی زموږ سره دی دلته داسې سټیل بار دی صحیح ده، داسې او لینت دی 20 فیټ، او ډای چې دا هغه 3/4 انچز که نه. مطلب که په ستورو کې موږ وایو که نه، لکه تا ته پته ده چې ښه موږ دې اصل کې ویټ راوباسو که نه، وزن صحیح ده. تاسو ته ما ویلي وو چې 1 انچ برابر 8 ستره یي، ښه داسې 3 نښې ولې موږ کوو، لکه د فیټ دپاره 1 کوو، د انچ دپاره 2 او داسې 3. ښه اوس ګوره دا 3/4 انچ زه داسې هم ویلی شم ښه چې 6/8 انچ و، سیم خبره ده که نه، مطلب شپږ ستره دی دا، لکه په 8 سترو کې شپږ ستره که نه، یا په انچ کې لکه 8 ستره چې دا 1 انچ نو په 1 انچ کې اصل کې شپږ ستره. دلته مطلب د 3/4 مطلب دا دی چې په 4 سترو کې لکه 3 ستره که نه، خیال دی یا 3/8 انچ ورته موږ وایو. اکثر به د فریکشن کې هلکان غلطېږي، نو دې ته خیال کوئ صحیح ده. اټ مینس چې دا بار زموږ سره دی نمبر 6 بار، شپږ ستره ورته موږ ویلی شو که نه، 6 ستره. نو تاسو ته خو ما د وزن یو فارموله پرون ویلي وه صحیح ده، په هغې باندې زه نه کوم. لکه موږ وي که د هر شي ستاسو والیوم معلوم کړئ صحیح ده، او هغې له په یونټ ویټ کې ضرب ورکړئ یا ډینسټي کې که نه، نو زموږ سره دی سټیل وزني که نه. لکه دې والیوم خو لکه دا موږ په پای ډي سکویرډ ډیوایډ بای 4 په دې راویستی شو که نه، لینت کې ضرب ورکړو، یونټ ویټ موږ 490 اخیستی شو که نه، دلته ضرب دی که نه. دا به په پاونډ کې تاله ویډیو درکړي صحیح ده، او هغه بیا موږ لکه هسې اګزامپلز تاسو ته ووایم که نه چې کویکلی دې کې زه کوټینګ کوم. نو دا ډي به زه څه اخلم 3/4 انچ دی که نه، خو دا به زه اړوم، ته کلکولیټر راواړوه، دا به زه اړوم فیټونو ته، داسې ده که نه. لکه دلته زه 3/4 انچ نه لیکم، دلته زه اصل کې لیکم د خوا راکړم کلکولیټر، لکه دا اوس ګوره نو سره دی 3/4 انچ دی که نه، 0.75 راځي. دا به زه تقسیم 12 کوم انچونو کې، لکه مطلب فوټونو ته مې واړو، نو دا اصل کې شوه 0.625 سکویر به اخلم ډیوایډ بای 4، لینت زموږ سره ګیون دی 20 دی صحیح ده، او په 490 اصل کې دا یونټ ویټ د مایل سټیل صحیح ده، 490 دا اصل کې د پاوند پر سیفټي ښه. که په ایم کې سسټم کې اخلي هغه 7850 دی کې جی دی هغه که نه، داسې ترکیب میټر شو. ښه اوس ګوره دلته اصل کې دا دی 0.625 ضرب 0.625 که نه، د سکویر مطلب هم دی که نه، د ساینټیفک کلکولیټر نه دی نو ځکه. ښه ضرب د پای ویلو څه ده 3.14 وغیره سمثینګ صحیح 1 مو اوسوزه. ښه ډیوایډ بای 4 دا اصل کې کرس سیکشنل ایریا شوه صحیح ده، ضرب 20 په زه وکړم دا والیوم شو ٹھیک ده، او دلته 490 کې ضرب ورکړه، ضرب 490. دا اصل کې د دې موږ ته وزن راکړی شو W equals 30.070. دا اصل کې په پاوند کې دی ښه، دا که زه ډیوایډ کړم په 2.204 باندې دا کې جی ته وړي ښه، دا زه ډیوایډ کړم دا ویډیو په 2.204 دا شوه 13.638 دومره کېجي شو. خو لکه دا ډېره اوږده خبره ده که نه، په دونه لینتي پروسس باندې به دا څنګه کوي. اصل کې تاسو ته ما یو شارټ کټ فارموله ویلي وه، خیال مو دا بل پیج راوالم، تاسو ته ما شارټ کټ فارموله ویلي وه چې وزن به برابر یې لکه د ډي سکویر بای 52.0 ضرب لینت که نه. نو ګورئ دا ډېر په اسانه کېږي. ډي دلته موږ په ستورو کې پوټینګ کوو صحیح ده، نو شپږ ستره دی دا، دلته به زه وکړم
6 square by 52 length B. length in surface that 20 صحيح Yes. 20 W بمو سره شي کیلکولیټر راوړو چې 36 شو دا by 52.9 ضرب 20 د فرقه ګوره دا ګوره ها چې 36 دی Yes, sir. ضرب لین کنه Yes, sir. هغه دی 20 Divided by or divided by 52.9 دینه سره د 13.61 کنه Yes, sir. 13.61 kg وختیم دا ویډیو راغلی Yes, وته sir. Bas. دلته اشاره چې 3 مطلب دا دی چې کوم موږ ډیرایویشن کوو یا ایون موږ هغه ایگزیکټ ویډیو نه پټو کنه او مطلب 13 kg داوم دی Yes, sir. دا فارموله خدای کنه چې په یو لګین چګن ډایرکټ پټینګ په انسانو کې کنه دا هوم ورک 1 نمبر کوېشن خو زموږ سوال شو Bas 2. صحیح ده دا ګوره کوېشن نمبر 2 ته ګوره this one Yes. 13 mm ډایا Yes, sir. صحیح ده داسې لکه دلته دا ډرا کما دوباره داسې بار دی Yes. سټیل بار دا لینت دی 2 میټر Yes, sir. او ډایا د 13 mm 13 mm. صحیح ده وزن همغه سیم فارموله ته یوز کولای شي چې والیوم ضرب یونټ ویټ خو هغه زه نه کوم صحیح ده ځکه چې اوږده خبره د تاسو ته ما یو فارموله لیکلې وه W equals D square divided by 162.198 کنه Yes, sir. بعض خلک 162 سیمپل لیکي Yes, sir. بس ضرب لینت Yes. دا شو डी بدل زه په mm کې اخلم ښه Yes. په دې فارموله کې اصل کې डी په څه کې پکارو په سود کې ستر وته وایو کنه Yes, sir. او ال پکارو په څه کې په فیټ کې Fit ki. وزن په څه کې درکای kg کې Kg. صحیح په دې فارموله کې نو سره डी چې د ډایمیټر په mm کې پکار دی Yes, sir. لین پکار دی په میټر کې Yes. وزن بدرکای په kg کې Yes. صحیح خانو डी دلته زموږ سره دی 13 mm 13 نو 13 سکویر بای 162.198 او ضرب لین ته دی 2 میټر دی فرقه ګوره 13 times 13 Yes, sir. سکویر مطلب دی کنه ضرب لین ته زموږ سره دی 2 ډیوایډ بای 162.198 دا شو 2.08 kg Yes. 2.08 Kg. kg څومره اسانه خبره ده صحیح ده Yes. دا وزن معلومول درکړه خو یو لاست نمبر پاتې دی Yes, sir. this one Yes, sir. this one last one دا خو بس په دې کې سال کوم صحیح ده Yes, sir. ګوره د دې داسې سپیسیفیک فارموله نشته لکه څنګه چې موږ دغه سرکولر د پارکولر سیکشن کې صحیح ده د سیکشن زو سره د ټراینګولر Yes, sir. صحیح ده نو موږ با قسم خبره کوو وزن کوم راو باسو نو دا به موږ والیوم ضرب یونټ ویټ اخلو صحیح ده Yes. یونټ ویټ چونکې دا په پی ایس سیستم کې د پټونو کې د 490 اغستې شم پاوند والا صحیح ده ګوره ډبلیو والیوم به سي دې صحیح دا کرا سیکشنل ایریا Yes, sir. یاد ساته چې دا ټراینګولر دی داسې Yes. رائټ انګل ټراینګل دی صحیح ده دا اشاریه 5 فیټ دی دا اشاریه 0.50. چینج مطلب اشاریه 5 Yes, sir. نو ټراینګل اشاریه 5 ضرب اشاریه 5 شو کنه Yes, sir. ډیوایډ بای 2 ځکه چې رائټ انګل ټراینګل دی دا ایریا شو The English. ضرب لین هغه 20 دی This, yes. دا والیوم شو Yes. یونټ ویټ 490 دی Yes. 490 مطلب دا دی چې دا یونټ ویټ دی په پاوند کې ال بیس پر سی اف ټی کنه Yes, sir. Constant. څنګه چې وخت موږ وی Yes. بس اوس دلته سمپل کیلکولیشن کا کیلکولیټر راوړو ته دا ګوره موږ سره دی اشاریه 5 ضرب اشاریه 5 کنه Yes, sir. ډیوایډډ بای 2 دا په اصل کې ایره شو Yes. ضرب لین تا 20 دی Yes, sir. ٹھیک ده 2.5 لکه دا یو قسم والیوم شوی Yes, sir. It's divided. ضرب 490 490. دا به وزن شي زموږ سره ضرب 490 دا شو 12.25 Kg. نه پاونډ Pound. ځکه چې دا 490 په پاوند کې دی Yes, sir. پر سی اف ټی کنه Yes, sir. وس هاویور زه دا کېجی ته کنورټ کولای شم دا 1225 کې کزر ډیوایډ کما په 2.204 باندې Yes, sir. ولې ځکه چې یو کېجی نه دی 1 کېجی دا برابر دی 2.204 پاوند ښه Yes, ال sir. بی ایس څنګه ول کنه Yes. خانو 1225
12,25 डिवाइड बाई 2.204 دا 555.8 kg. Yes. W equals 555. 8 لکه مطلب ښه سټیل بار که وګورئ 20 فیټ ډېر زیات دی که نه او دا سیکشن هم ښه کافي غټه ایریا ده صحیح Yes. نو څه کوېسچن شته دی دا اسانه طریقه ده تاسو ته ما پرون هم کړي وو Yes, sir. کوېسچن شته No, sir. اوکې تاسو ته بل دغه در کوم صحیح ده هوم ورک